هلکانو تاسو ولې پانسې ده سر دا د زنانو د پاره اوس په هلکانو د پاره کلاس 10 وکړو کلاس 10 اوکي اوکي Thank you, thank you. That's kind. The mushroom nakari. Here, master sir. We are making a chance for us to do the wooly. That's what I have learned. Dekana. Sir, did you see the patient? I didn't see him. But I know that he was patient. We are the shop. Okay. مافی غوړم په مولګ نه وښو خپانس اه ته په وخت کله راغلې چې نن په وخت راتلی مشرا کلاس ته دراتلو څه تور طریقه وی نو کار اختیار باندې یای کنه ماستر صاحب نو نه خو خلاکا زه چې غونې ته ځم نو ته اجازه ته نو خلما ګور په غاڼې کې او په کلاس کې فرق وی نو ماستر صاحب فرق خوشته فرق ډېر زیات خلاچ اله کسا کنه زه چې په کلی کې لاسو روپې بندې اخلم ته خبرې زړو کوي تللې کم دوه عمره کې ډېر او کې بیا یې کوله تا یو سم و دل ته په خور کې چې زه شل روپې بندې اخلم نه ګوتې کې ورو کې ځي دا به معنی خوري خمباس یې او ډر کې د واز ګو کې ته خو یا چې د روزاره چرګان خور پلیز پلیز خاموش مش جی جواب جناب نکنا سر لیکچرر تا سر وای مشرا ته په دې کلاس کې د ټول نسینیری پښوې نو ته به د دې ټولو اټندنس اخلي یعنی ازيري به اخلي اوکي انډرستان ماستر صاحب مشر صرف ازيري اغسته شي نور دې په 15 په خپل هم نه دي سرخه زي ازيري لکه مشمیر يم يخه ماستر صاحب وی چې کتابونه را واخله خبره خبره کنه هغه وی چې کتابونه کولو کې وای نه جوړه ته په کیس نه پیږي والله چې لږ نن سم خبره وک پرشته او نه جوړه دي ته ولې په دې چې سپورین ختی وای دا چې شیخ نه جوړه ته نه جوړه نه وي تا اوس وګوره دا دا مازغه دي کار نه کوي جوړي نو ما یس زوانه کلاس ته دراتلو دا وخت او جی او جی نه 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 جی زه خود کور ډیر وخت را وته هم خو په لار کې سر سر د د چم گاون جی نه کې سکول ته رسول ای ته خدای خود په دې کارونو باندې ستا بی خو بنیاد به باندې یو مچ در پاسه ما او را باندې کم در باندې کنه خو سو کم واچ می نشتا واچ باندې می شي داسې سره چې دا کاته کوي خو کې ته وګوره امیتا بچ پلیز پلیز ته ځوانه خبره سر په دیوالونو تمره ډېر اشتیارونه لګیدلی هغه مې لوستل سر زکه نه وخته شو نو تا په اشتیارونو څه کول ماستر صاحب د دې فلمونو پوسټر کاته دوې معنی پلیز پلیز کنه اوه زه قربان لاله دی جان پوسټر باندې څکه خپل مستقبل سوچ کاوا اول راضا سبق وای باقی کارونه به بیا کیږي آو جی هاي هاي لالو کدی وسنو ظلمو کی دمر عقل وای کنه نو ولی به دمر غم جوړی دے ته وګور وکیلا والای مچول دیر خوان سر دی په عمر کیم سبق نشی ویلی زکه چې د دې په دماغو کې فلمی نشره دې اکټر جوړی دل غوړی اکټر وېم د دې زمانی چارلی چپلن چرته نن صحیح خبره وکا مایک ستاسو خو خینو یو شیر ارز کم اے شاعرو موږ دلته چې کم د سبق لراغلیو مشاعری له نی وراغلی ماستر صاحب خدای ته وګوره کدا مشاعری دلته شروع شي کنه موږ له بلبلې کمرې باندې باس وکړه اوکې پلیز پلیز ګوره د کلاس د ډیسپلن به ډیر خیال ساته اوکې
زما خیال دی چې سبق به شروع کو ها اجي اجي شروع یې دا سدي اے اکسیلنت سر یس اے فور اکسیلنت ویری نائس ویری نائس سٹ ڈاؤن ککو دا سچلی واٹس پرابلم ود یو ماسٹر صاحب خېټو رانا لنچ باکس واغستو نه جی ما هو ته خیال کو چې څوک یې وانلې دا ته څه شي کې ها ما پښو یې د پیسو کې دارا کا چې ته و نه خوري کنه بل څوک نه خوري دا لنچ باکس مال راکا تاسو کې نه پلیز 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 نیکه سره کوم لنچ وروړې دی زه وګورم چې تاسو څه خوري Oh, excellent. Very good. A for apple. A for mana. Ze qurban janab, da A di. Da A der chi zunu bande istemali gi. Da A di dena e ka ka. E mama, e trore. Da chi shesho. you, Mr. Spingul. A for anar. A for alu, A for atan. Ta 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 ada ubu danta gujar dikem eta bangu bukia kumar dikem oh my goodness please please oh mr hero sir a for acting a for ear a for aeroplane okay very good you miss gulbadan sir de ma da lagda pete sirf pe yo maga da zid da siguri very bad miss gulbadan nan de rakh kul khushbu la bola asal master bola lag padhi me poi kachi pa hangri za ki khushbu ta se she hoy yes yeah good question khushbu ta pa angreze ki fragrance veli shi se veli shi fragrance very nice mishra ماستر صاحب چې سې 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 نه مولا ویروسي مونږه بغیر خلو کا شل کې دوه معنی اے خلو کا یې شل کې او یو مین 20 اوکے ته ما ته دوا یا چې په لو بلډ پريشر کې او په های بلډ پريشر کې څه فرق نو ماستر صاحب تم کا مول کاوي کزه په بلډ پريشر په دای نو مو به تر شل چلاولو یو مې تر شل ته تلای ها تر شر پورې خبر را یاد شوړ کو تاسو مورو ماستر صاحب بل ورځ تر شر ته لوړ تر شر مې کاولو نو په خلو یقین وکا په مو یې مکا و په شو کنه چې لوړم نو مو تر شر ته وربشه ولار یک و چې وربشه مې ور وچه ولې یو سات په سات تر شر نه دوډار ورځ ولات او ماستر صاحب دوه باندې خوستا سو خوخی نزبه تاسو ته یو شیر وې اه ویو ته وې خیر ده تا کې جنات ته وې لس کال دی شو د کلاس کې ګران د مشره چې دې زل امتپاس کې غلې شو د قانون خوما خوما او آی سی کولون یس مستر سپینګل ماستر سر پدې می پوي کچې د بلډ پريشر نه خت چی شي هغه زه قربان جناب سترګې باندې سور انار شي او غوګونه باندې بل شي بل پاشان ها او کوپړه جوش وکي نو پوه شو چې بلډ پريشر آی دې اوکي مس خاطرې یو سر زه یس سر چې د بندا جيبه او چشي او لاس پی اخر پریک دي او د زړه رفتاری کم شي لکه زما پشان نو هغه بیا څه جواب کوي سر اے مړه باندې تاسو سره خوب باندې د پکار دي چې نه درځيږي او نه باندې هاي
از لو رفتار خامون خلوش دیر تیز دیل که یه تیز گم خلو که پی یو اگیم پویی دی از خوب یایم که یو شیر دیر و تا غولو دیر خوان بیوی کیو یایا ولی نا ولی نا سر سر کستاسو اجازه دینو زیو شیر وی؟ اه چی شکه؟ ویم که شیر دیو یلو کنو ویم اه ویم مل باشم خوی اجازات بدل در نکم در شیر ویلو زان پویی که گوری مستر ویکی ته دا وایا چې په دنیا کې د ټول نغټ او تکړه انسان څوک دی په دنیا کې د ټول نغټ او تکړه بنده هغه دی چې اسا ډیر مال او دولت وی ګاډیو بنگلی وی او نو نو نات ات ال مستر چارلی یو پلیز سوري سر زمون په کلی کې د ټول تکړه سړی چې کم دی ګلاب شیر کاکا دی چې دا هغه غوین کله بیمار شي کنه نو هغه بیا یو په خپل کوي او نو نو پلیز پلیز یس مس ګلبدن تو آیا سر سر په دنیا کې د ټونه تکړه زما پلار دی نو هغه څنګه ځکه چې هغه زما مور سره ډیر په خندا او په خوشاله ژوند تیروي نو ستا مور شیشه کده سر نه زما مور ته په ټول کوڅه کې خلک هیټلر وایي نو نو پلیز ته غلی شه مسټر سپینګل تو وایا ماسټر صاحب زه خو دا وایم چې تکړه سړی او بادر سړی هغه دی چې هغه د مشکلاتو مقابله وکړي د مشکلاتو نه ونه تښتي او د صبر نه کار واخلي تاسو ټول پوه شئ که نه یس ویری ګوډ اکسلنټ بلکه په دنیا کې بہادر او تکړه سړی هغه دی چې بل انسان د مصیبت نه او پریشانۍ نه خلاص کی دا دیو مشهور سکالر د خپل گفتی چینو می دی گولد سمیت وا وا ماسٹر صاحب وا وا ویم خدای راستي ماسٹر صاحب ډیره قیمتي خبره دی وک ماسٹر صاحب چې په ګاړې کې یو باجاشي نو هغه کې انګریزي ته تشویایي او یس یس اٹ از 1 او کلاک ماسٹر صاحب چې په ګړې کې یو بجې شي نو دا د سټې می هه او نو مای فرندز لنچ تا پورا پینزمن ټپا تی دي اوس د ټیبل وخت دی ماسٹر صاحب نه رختیا سر ټیبل یا یې میستا و میز جو کرام شته خو هغه کانی دی او دا و منی ایک دایا دایا ورشا وتوایا نرا کی چوٹی نن بخور پہ تھی وہ ہم چکا کا ٹور جو دیکھ میں کرو تمی پکی ورا چولے ورا خمی پکی لانا لے وے دو بو چاٹ ہے غلا کے لے خیٹو ارو خیٹا کے لے گیا یہ ہوئے کو ہم نے جے تو یا لو سے وے کو تیرو سی اے اوکے اوکے مس خاطرے یو سر زہ سر د دې خو هسي مر وختي بي بي نو وي هسي نه چکه جوړي ډېر ته ورسي وای ما دومره قسمت بم چیته چې یو پکې کمش سر زه یو شیر وایم اوس پلیز سر شیر ارز دې چې ستړي ژوند د شوګیرو مې خپل نیولې ستا په تمه واو واو خدای دې راولې دلبره زه هم ستاله ورته ګورم اوکې سټوډنټس مشره جی چالو نارختیا سر زه لګ لایبرری پورې ورځم ټیک شو ته په کلاس کنټرول کې اوکې اوکې سټوډنټس زه راځم بیا تاسو به فکر مو سره جواب نارختیا سر تاسو سو ورشو Yeah.
چبه بونیر دی توتی گانو توتی گانو کی چکوتے بابا نم کاری دی نم کاری نم کاری دی نم کار دے بل چبه بونیر دی توتی گان Master se bra rawan de. Very nice. Please. Enjoy glow. Yes. Very good. Okay. Please. Mashra, tadawa ya che sugar cane sa tawi. Sir, commercial nadis wal job kar to nadi pati jamaat ke nas to dai khuba jate ke university ki u galesho bas khondo ta takrayo zari ta dubra kam zura khoram jawab na rakhta sar sugar ya yu chinota o ken ya yi ekhlochara yod shu ken ya yi di gujar o ken la munkra ken dai age ke gujar mule shaudra udi Please. Lale, you. Zai Kurban ji, Janab, sugar cane, gani to woi. Aao ji. Eh, taasu maata daavu woi chi. Raza chi yawa joona ku jungla pa zangal ki. Taata me mea mashra. Daada cha share de. Dala kasa, ha, dala wo kasu. Daavyos mungwani chalu na izda kaviya, ha. سر دا سندر زمام ډیره زیاته خوخه ده او د دې سندر د شاعر نوم دی سر مال نه راضی سر زمام دا سندر ډیره زیاته خوخه ده ما مشمیره در ګاډی سر ریوې ما راځي چې یو یوډه کو جونګړې په جنگل کې دادا حمزه بابا شعر دی ویری ګډ انټیلیجنت خټو واټس رانګ وذ یو سر کګی ته مې نظام یا دوجی نجی دا دروغ وي مانه کافی اغستا سر دا څه چل وکړو چې دای ځوان ته دلته مخمخ کینو دا خو یار وخت لګیا کارغل مرغه په چاله کې ټینګې وایي اے راسن دشمنا اس غلې شا دا ته کوم داسې خلوخ خود چولو گاڑی کې دا چولو گاڑی ته ولاړ د چولو په تال کې هر وخت لګیا چرګانو ټونګې وي Mr. Vicky, what's the problem? No problem, sir. Master Sam, Dada Khloka is problem. Oda Pakhpala is problem. Dada is money. The man khabar tala washi. Da problem ta su lag mata wala ki. Che da tool problem is a sumra pa sekundu ni ke alkuma. Excuse me, sir. مارن لگزر چټی راکی زما د انټی سال ګره دا زباغي لګ گیفت اخلم او بیوټی پارلر ته هم تل غواړی بیوټی پارلر سر زبم مس ګل بدن سره لاړ شم زما هم لګ ضروری کار دی سر نو دغه خود انټی سال ګره دا نو د دې چا واده دی اوکی مس خافرې دا وای چې چیکن ستاوي سر زما خو جبه او چشوا شری چې د بیوټی پارلر یو ری دی کنه نو خلی کی اوپر علی اوس وای جبه می او چشوا سر چکن کیونگا اخلی پخلی کو هاي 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 خېټو لو خو هر وخت به خورا کونو کې خیال وی هاي خېټو لو خو سر ار خواته چرګان دي ډیر خدا بي عزت شو پراته اوس پډيران دي او ما ورزنيز دي سر چکن چرته ویلی شي خونن سوا پی دی رب در اغلی دا هر شړې ته نه مخړی اے چی شي کې لګ ماته وګوره ماته لګ سترګې مې لاوکا زما په مخ کې صدیق کا کاځوي چې وادو ناس نیمه خون چل دی وو ټکوانو اغه کورنی چرګان اغه کورنی دغه فارمه دغه چرګ خوده
خیر کو خلی شو خلی شو خلی کینو ماستر صاحب تا خو ایک شو شو بس الا خام ماستر صاحب یو اوکے سٹوڈنٹس مائی فرینڈز نن تاسو دا اے پبارک سبق ویلې تاسو نن لفظ اے او تاسو ټول ته خطرې کې سره یاد شو یس ایکسیلنٹ نو سبا با تاسو د ټولو دا یو لفظ وی هغه دی بی څه شه دی بی ویری ګډ مشرا ستا دا کار شو چې ته به د ټول سټوډنټس باندې دا لفظ په ښه طریقې سره یاد کړې ویم آفرین شو ماسټر صاحب ستا منم ویم دا چې سړی ته د حواله کو چې په خپله د ماسکو نه خلاص دی سی یو ټومارو انشاءالله اوکے اوکے بای دوه دلو کسا ویای چې دا بوران نه پټېدمې نو ویلاندې مې شپه شوه دوې منی